Hello and welcome to my channel Econ Academy. This video is in Pashto. You can watch its Urdu and English version from the link below in the description. Assalamu alaikum fellows. په دې ویډیو کې به تاسو ته ښیم چې موږ ټایم سیریز ډیټا په eviews کې څنګه امپورټ کوو. بیسیکلی موږ سره د دې لپاره دوه طریقې دي. موږ دوه طریقو سره ټایم سیریز ډیټا امپورټ کولی شو په eviews کې. زه به تاسو ته دواړه سټپ بای سټپ ښیم. نو دا ویډیو لایک کړئ او زما چینل سبسکرایب کړئ. ټایم سیریز ډیټا امپورټ کول لپاره به ټولو کې اول موږ لاړ شو فایل ته او فایل کې به موږ لاړ شو امپورټ ته. امپورټ کې به لاړ شو امپورټ فرام فایل ته. دلته موږ هغه فایل ته لاړ شو چې کوم نه موږ ډیټا ډاونلوډ کول غواړو، چې کوم کې موږ سره ډیټا پرته ده. دا موږ ټایم سیریز ډیټا دا امپورټ کول غواړو، دا موږ سلیکټ کو او اوپن به کلیک کو. دې کې موږ سره سیل رینج کې موږ سره دوه آپشن دي. پیلنی پری ډیفاین رینج او دویم دی کسٹم رینج. که موږ سره پری ډیفاین رینج موږ به دې خو وګورو، که موږ سره ټیک سلیکټ شوی نو موږ به بس دا سلیکټ کو او نیکسٹ به کلیک کو. او که موږ سره دا موږ وګورو که دا ټیک نه سلیکټ شوی نو موږ به داسې کار وکړو چې موږ به کسټم رینج ته لاړ شو او په دې کې به موږ دخوا شیټ هم چینج کولی شو. که موږ سره یو نه زیات شیټ وي موږ بل شیټ ته چینج اړېدل غواړو او دخوا نه موږ سره دا سیل رینج هم ټیک کولی شو. او تاسو کتلی شئ دخوا موږ سره اسټریا لیکلی شوی، دا زموږ ډیټا کې نه دی، دا ډیټا موږ سره اسټریا ده. نو ځکه موږ دا ډیټا ټیک نه ده سلیکټ شوی نو موږ به دا اسټریا ختمولو لپاره دا اوس چې دی بي نه شروع شوی دا به موږ دلته سیل رینج چې دی C2 کو. دا تاسو وګورئ دا اوس ټیک شو، مطلب اوس زموږ ډیټا ټیک سلیکټ شو. موږ پری ډیفاینډ رینج ټیک نو سلیکټ شوی، موږ کسټم رینج ته لاړو، هغه موږ ایډجسټ کو، موږ به اوس نیکسټ وو. په دې کې هیډر لین ولنی دی، بس دا شو کوي هیډر نیم چې دی، هیډر ټایپ چې دی موږ سره رو انفارمیشن چې دی فرست نو هغه موږ سره نیم شو کوي. موږ به وو چې نیکسټ. په دې کې ایر کالم انفارمیشن چې دی فرست کالم چې دی موږ سره ایر ریپرزینټ کوي، موږ به ایر دغه کو نیکسټ به کلیک کو. نو آیډنټیفایر سیریز دې کې موږ سره بیسیک سټرکچر چې دی، بیسیک سټرکچر کې موږ سره دوه د ټایم سیریز لپاره دوه ډیټا وي، دوه آپشن وي. پیلنی دی موږ سره ډیټډ ریګولر فریکوینسي او دویم دی ډیټډ سپیسیفاید بای ډیټ سیریز. په دې کې موږ سره ډیټ سیریز سپیسیفاید شوی نو موږ ډیټا ډیټډ سپیسیفاید بای ډیټ سیریز سلیکټ کو. او آیډنټیفایر سیریز چې دی هغه موږ سره ډیټا آیډنټیفایر سیریز ایر دی، دا موږ سره ایرز دی. نو موږ دا ټیک سلیکټ شوی نو موږ به فینیش کلیک کو. دلته موږ دا نو کو. تاسو کتلی شئ چې موږ سره ټوله ټایم سیریز ډیټا امپورټ شو. تاسو کوم یو هم اوپن کړئ تاسو کتلی شئ. تاسو دا ټول ایز ا ګروپ هم اوپن کولی شئ. تاسو کتلی شئ چې دا ټوله ډیټا امپورټ شو. دا د ټایم سیریز ډیټا امپورټ کول اولنی طریقه وه. او زه تاسو ته د ټایم سیریز ډیټا امپورټ کول که دغه شاته مسله کریټ کیږي او هغه نه حل کیږي نو دویمه طریقه هم ښیم. په دویمه طریقې کې به موږ اول کراس کو. په دویمه طریقې کې به موږ اول لاړ شو ایکسل ته. ایکسل کې به موږ هغه ډیټا اوپن کړي چې کوم موږ امپورټ کول غواړو، هغه به ټول موږ سلیکټ کو او به کاپي کو. بیا به واپس لاړ شو eviews ته. eviews ته لاړو، هغې کې به موږ ټولو کې اول لاړ شو فایل ته. فایل کې به موږ لاړ شو نیو ته او نیو کې به موږ لاړ شو نیو ورک فایل ته. په دې کې موږ سره ورک فایل سټرکچر کې موږ سره درې آپشن دي. اولنی چې دی انسټرکچر انډیټډ دا چې دی کراس سیکشنل لپاره ده، او دریمه چې دی بیلنسډ پینل دا پینل ډیټا لپاره، او دویمه چې دی ډیټډ ریګولر فریکوینسي دا د ټایم سیریز ډیټا لپاره ده. موږ به ډیټډ ریګولر فریکوینسي سلیکټ کوو ځکه چې موږ ټایم سیریز ډیټا امپورټ کول غواړو.
frequency موږ سره ډیټا انوال کی وی موږ انوال سلیکټ کو قبل کم ډیلی کی وی یا منثلی کی وی یا بای منثلی کی یا کوارټرلی وی موږ آی په مطابق یا ملټی ایئر وی موږ آی په مطابق دی خو فریکوئنسی سلیکټ کو موږ سره انوال ډیټا دا نو موږ انوال سلیکټ کو دلته موږ سٹارټ ډیټ ولیکو سٹارټ ډیټ موږ سره دی 1990 او ended the 2016 دلته موږ ولیکو سٹارټ ډیټ 1990 په دې کیس کې تاسو چې څنګه ډیټا یې مطابق به خو لیکي او په دې موږ کوم ډیټا کې end ډیټ چې 2016 دی دا ورک فایل نیم دی خو آپشنل دی دا د بعد کې لیکل شي چې ورک فایل سیف کول غواړي او باندې بیا نیم پکې بعد کې لیکل کیږي دی خو هم لیکل کیږي شي او بعد کې لیکل کیږي شي نو موږ به 2016 باندې خو لیکو end date باندې start date end date او اینا پس موږ اوکے باندې کلیک کوو اوس بچی دی موږ لاړ شو کویک ته کویک کې به موږ لاړ شو empty group edit series ته او په دې کې موږ اولنی رو باندې کلیک کو اولنی کالم اولنی رو باندې ټول کې ټاپ او موږ بدلتا ډیټا پیسټ کو تاسو کته چې دا ټول ډیټا موږ سره پیسټ شو دا تاسو سیو کولم شي دا ګروپ دا چې نیم ورکو نیم چې دې ورکینو دا ګروپ به سیو شو اوکے وکلیک کړئ تاسو کومه ډیټا هم کته شي کومه ویریبل هم کولو کوي نو تاسو وګورئ چې ډیټا و امپورټ شوی په دې ویډیو کې ماته ټایم سیریز امپورټ کول په ایویوز کې دوه طریقې خېلې پهلنه سټانډرډ طریقه او دویمه که چاته کې مسئله نو ما دویمه طریقه سټپ بای سټپ خېره امید ده تاسو پوه شئ او خپل خیال ساتئ د زما ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ الله حافظ